دا تپوسو کو کنه چې یعنی زما د دې ایکسپریمنټ د دې کامیابۍ نه چې دا خبر شي نو هغه به څنګه محسوسوي؟ نو حنا ورته جواب کې وایي ډبیسلی، شک په انداز کې. I don't suppose زما خیال نه دی it would make her feel any worse than she is now, sir. چې دا به د دین نور زیات هم بدترینه محسوس کی لکه څومره چې وس داس جناب. مطلب دا دی د دې دا جواب چې دی دا هم داسې د شک غونده کې دی. پروفیسر کوری خدا خیال دی چې هغه په دې خبره خوشحاله شي، خدا ورته وایي چې هغه په څومره اپسیټ حالت کې ده ځکه چې زوی مړ دی د هغه دپاره ډېره غمجنه ده. نو ستا دا خبر چې دی نو دا به زما خیال نه دی چې یعنې نوره به هم ښه غمجنه کړي. مطلب دا دی چې دا خبر د هغې دپاره هېڅ خبر نه دی. کوری وی ویل ټیل هر کم اپ، ها هغې ته ووایه چې اپ بر راشه هیر دلته and have her tea with me او زما سره چې اوسکا سی من آواز ورته کوي که نه وګوره. and I will tell her about my experiment او زه به ورته د خپل ایکسپریمنټ په باره کې خبره وکم، یعنې ته ورته څه مه وایه. حنا very good sir، ډېره ښه ده جناب. she turns to go، دا روانه شي چې تاو شي د روانېدو دپاره. کوری and Hannah tell her I am very sorry. داسې ورته ووایه چې I am sorry، یعنې زما د ساري ورته ووایه. I couldn't meet her at the station، چې زه د هغې سره سټیشن کې میلاو نه شوم. that will break the ice a bit، دې باندې به هغه لږه نرمه شي. مطلب دا دی چې هغه که په ما باندې څه غوسه یا څه خبره وي نو زما ساري چې ورته ته ووایې دا محاوره ده، مطلب دا هغه به نرمه شي. then when she realizes، بیا چې هغه کله محسوس کړي how important my work is، چې زما دا کار څومره اهم دی and how much depends on it، او یعنې زما ټول انحصار په دې باندې دی، زما ټول فکر په دې د دې سره دی. she will be all right، نه هغه به ټیک شي، مانه بیا به هغه خفګان به ورک شي. حنا very good sir. she goes toward the door، ډور طرف ته ځي. then she stops، بیا ودرېږي and turns towards him، او د طرف ته راتاو شي. she really is not happy، یعنې اوس د دې مسز میلډن خبره ورته کوي که نه دی کوري ته، یقینا چې هغه ډېره خفه ده. ګورئ هیپي نه ده. her nerves are not at all right، nerves یې ټیک نه دي، مطلب بی پی سیوا دی، اعصاب یې برابر نه دي. you see she can't forget sir، وایي تا ته پته ده، یو سی تا ته پته ده چې هغه نشي هیرولی جناب، یعنې خپل د زوی د مرګ نشي هیرولی. but the professor is back at his table، خپل ټیبل ته واپس تللی. intently regarding his experiment، یعنې په شوق سره خپل هغه د ایکسپریمنټ متعلق غور کوي. and except for a grunt، او صرف کیسه کې ګرنټ دا تیز ساه چې اخلي سړی که نه، he does not reply. یو بربړاهټو کې ګرنټینګ بربړاهټ ته م وایي، ساه اخیستو ته م وایي په تیزه چې سړی داسې ساه اخلي چې بل یې اوري. نو ریپلای نه ورکوي. حنا goes out، دا بار ته لاړه شي. د پروفیسر makes some calculations on paper، پروفیسر صاحب په پیپر باندې څه کیلکولیشن کوي. and then sits back، بیا واپس کینی in his chair، په خپل کرسۍ کې. regarding them with delight، او دغه ته فکر کوي په خوشحالۍ سره. his manifestation of joy، د ده د خوشحالۍ غ اظهار are interrupted by the entrance of his sister، مداخلت پکې وشي د ده د هغه خور د داخلېدو په وجه د ده په خوشحالۍ کې. مس میلډن، دا مسز میلډن ده، aged about 43، د 43 سال ده. she is dressed in black، تورې کپړې اغوستې دي. partly because، څه د دې په وجه she is a widow، چې دا ویډو ده، خاوند یې مړ دی. but chiefly because of her son's death، لیکن زیاده تر د دې په وجه دا تورې جامې اغوستې دي چې د دې د زوی د ډیت ورځ ده، نو د خپل زوی د ډیت په وجه باندې. she is a sensitive looking woman، دا یو حساس قسمه ښکارېدونکې زنانه ده، حساسه ښکاري. now plainly suffering deeply، وس ډېره زیات متاثره ده.
فرام هر میموریز دغه خپلو یادداشتونه هغه خپل زوی خپل خاوند دغه جنګ دا ټول هر څه د دې په میموریز کې دي بټ هر نروز سینسیبلیټي ګیو هر ا strength لیکن د دې د نروس سینسیبلیټي چې دا د اعصابي هغه احساس د دې چې دی نو دې له دا طاقت ورکوي ان اوکجنز په مختلفو موقعو باندې which is hardly credible چې هغې باندې په مشکل د سړي یقین راځي she is not a fretful یعنی دا فریټفل دی ته وایي چې په معمولي خبره خفه کېږي او په معمولي خبره باندې بیا بس پریشانئ ناراضئ غوسئ نو چې داسې نه چې په هره خبره په عامه خبره باندې خفه کېږي نه هغه کس ته فریټفل وایي خو دا فریټفل نه ده کمپلینینګ وومن یعنی هغه کمپلینینګ چې هر وخت ګیلې کوي هغه ګیلو والا ښځه نه ده هو بیهیوز ایز اف شي ور د اونلی پرسن چې هغه داسې رویه ساتي چې ته به وایې چې صرف دغه یوه واحده کسه ده ان د ورلډ په دنیا کې هو هیډ سفرډ بیریومنټ چې دې باندې غم راغلی بیریومنټ معنا چې زوی نږدې رشته دار ته مړ شي نه هغې ته بیریو وایي که نه نو مطلب داسې دغه نه دی چې صرف داسې ښځه نه ده چې هغه دا محسوسوي چې بس صرف دا یوه کسه ده چې په دې غمونه راغلي اینډ وین ان د کورس آف د پلی او کله چې د دې پلی یعنی د ډرامې په دوران کې په دې منځی کې شي سپیکس آف هر لاس کله چې دا د خپل لاس خبره کوي شي ډز سو نو هغه داسې کوي ود ګریو په سنجیدګۍ سره and beautiful dignity په سنجیدګۍ سره هغه خپل اظهار کوي او په یو ښایسته وقار سره اوه مای ډیر شارلټ زما خوږې شارلټ دا د هغې ته د مطلب موږ به ووایو د دغه پټ نیم دی یا هغه کورنی نوم دی چې دوی ورته کوم وایي آی ایم ساري آی ډډ ناٹ میټ یو ایټ د سټیشن ما ته په دې خبره افسوس دی چې ستا سره په سټیشن میلاو نه شوم مس میلډن ورته وایي سیټینګ هر سیلف بای د فایر اور خواته ځان کښېنئ اور خواته کښېني اټ ډزنټ میټر هیڅ خبره نه ده هنري only I thought you were coming ما صرف دا سوچ و چې ته به راځې you said you would او تا ویلي و چې زه به راځم and I waited a long time in the cold او ما په یخ کې بلها انتظار وکړو کور یو ته وایي yes I am sorry about that د دې متعلق ما ته افسوس دی but you see لیکن تا ته پته را was busy Charlotte I have succeeded at last آخر کار زه کامیاب شویم I have got just exactly what I wanted Charlotte ما بالکل هغه څه وصول کړه حاصل کړه څه چې مې غوښتل I got just exactly یعنی بالکل چې څه ما غوښتل هغه مې I wanted چې څه ما غوښتل هغه مې وصول کړه absolutely the thing بالکل هغه چیز this will bring fame and fortune to me دا به ما ته شهرت او قسمت راوړي I shall be rich now اوس به زه مالدار یم but more than that لیکن د دې نه زیاته خبره دا ده I shall be famous چې زه به مشهور شم my name will live forever زما نوم به همیشه ژوندی when I saw how well the experiment going کله چې ما کتل چې دا ایکسپریمنټ څومره مزیدار روان دی ښه روان دی I said to myself ما شارلټ ما ځان سره دا خبره وکړه یعنی خپل خور ته اوس په دې پسې د سټیشن ته نه دی تللی نه په څه نه څه طریقه دا رضا کوي که نه نو وایي شارلټ ما ځان سره دا خبره کوله wouldn't really expect me چې ته به زما توقع نه کوې to meet چې زه ستا سره یعنی په سټیشن میلاو شم چې د دې سره زه میلاو شم just when everything is going so right چې هر څه یعنی زما د ایکسپریمنټ د هر څه دومره برابر روان دي after all او د هر څه نه وروسته دا خبره ده she is grown up woman چې دا یو ښه لویه هوښیاره زنانه ده grown up ده and she knows the way home او کور طرف ته ورته د لارې مارې داسې معلومې دي as well as I do څنګه چې ما ته معلومې دي so I didn't go نو زه لا نړم I stayed here زه دلته پاتې شوم and did my work او خپل کار مې کوی نو ما ته پته ده you would understand چې ته به پوه شي and it is a success او دا یو کامیابي ده شارلټ the greatest and the most wonderful success یو عظیم او یو ډیر عجیبه wonderful success دی I have ever had چې ما چرته کړی دی یعنی چې کومه کامیابي یعنی ما ته معلومې شوي میلاو شوي دي په هغې کې greatest او wonderful کامیابي ده
مسز میلډن ورسره خبرې کوي. اوه یس کوري ورته بیا وایي ډیشټ معنا دا خو صرف یو ډیش دغه مطلب دی که نه چې دی پکې یو ساعت توقف وکړي داسې په دمه غوندې وایي ویل یو ډونټ سیم ویری ایکسایټډ اباؤټ اټ. خپل خور ته وایي چې یاره ته د دې متعلق ښه پوره خوشحاله نه ښکارېږي. مسز میلډن اف کورس آی ایم گلیډ. مسز میلډن ورته وایي یقینا زه یم خوشحاله یم. اټ از ا سکسس دا کامیابي دی هنري. whatever it is such دا دی but you see لیکن تا ته پته you have never told me anything about it. تا خو ما ته څه ویلي نه دي د دې متعلق تا ما ته هېڅ نه دي ویلي. زه ما ته څه پته دی دا څه شی دی. کوري ورته وایي no that is true. نه دا صحیح ده. I have always believed in keeping secret to myself. زما همیشه یقین دا دی زه په دې خبره بلیو کوم چې سیکرټ د ځان سره ساتم. tell no one anything until you are obliged to. یعنی تر هغه پورې چاته څه خبره مه وایه چې تر څو پورې تا ته obliged to معنا چې تا ته د دې درخواست وکړی شي چې ته یې ظاهره کا. that is my principle او دا زما اصول دي. no one knows هیڅ چاته پته نشتی that I have been working at this thing چې زه په دې څیز کار کوم except myself سوا زمانه. the secret of successful invention هغه راز د کامیاب ایجاداتو چې دي شارلیټا is reticence. reticence معنا خاموشي. یعنی چې چات سره باس پالتو باس نه کوي څوک یو کار شوی نه مخکې نه خبرې نه کوي دې ته reticence وایي. بټ ناو لیکن وس I can tell you what it is. وس زه تا ته ښودلی شم چې دا څه شی دی. the component parts are still my secret. د دې components چې دي هغه اجزای چې دي هغه حصې خو اوس هم زما سیکرټ دی. یعنی هغې متعلق چاته لا حل نه ویم and will remain such او دغه شان سیکرټ به اوسیږي until I can get a binding offer چې څو پورې یو بینډینګ افر زه یعنی ښه یو دروند افر ما ته میلاو نه شي فرام سم ګورنمنټ د یو حکومت نه. مسز میلډن ګورنمنټ یعنی دته خو دا پته نشته چې دا څه شی دی که نه او څه کوي. نو چې دی کله وایي چې د یو ګورنمنټ نه ما ته افر میلاو شي نه خورې بیا حیرانتیا ونه ګورنمنټ is it a government matter. دا حکومتي معامله ده. کوري ورته وایي I should think it is. زما خیال دی چې داسې دا I shall offer it first to the British government. اولنی به دا زه پیش کما برټش حکومت ته. of course یقینا but if they wouldn't pay my price که هغوی زما پرایس نه راکوي زما کم چې مطالبه هغه پیسې نه راکوي I will offer it to somebody else. نو بل چاته به ووایم. too many inventors have been let down by the British government Charlotte. to مطلب ډیر انوینټرز چې دی هغه لیټ ډاون شوي دي یعنې هغو له څه خاص ترجیح برټش ګورنمنټ نه ده ورکړی. but they will not let me down. لیکن دوی ما بې حوصلې کولی نه شي. no I can take care of myself. زه خپل خیال ساتلی شم. but then بیا هم when they hear کله چې دوی واوري that my invention is چې زما انوینشن څه شی دی نو they will jump on it. راټوپ وکړي پې. مسز میلډن ته وایي ویل دی دوی به داسې وکړي. کوي of course بېشک they will دوی به داسې کوي یعنې دا ما ته به افر کوي. though you are quite justified in feeling skeptical about them. اگر چې ته حق بجانب وایي چې د دې یعنې د دغه سولجرز د دغه د ګورنمنټ د برټش متعلق دا سوچ وکړي په شک کې یې یعنی چې دوی به تا ته ما ته افر وکړي یا به ونه کړي یعنې دې خبره کې ته په شک کولو کې حق بجانب وایي. it was very hard to get them to use tanks. یعنې دا خبره ډېره ګرانه وه چې دوی مایله کړي چې یعنې دوی پرسویډ کړي get them on to مطلب چې دوی په دې خبره مایله کړي چې ټینکونه استعمال کړي په وار کې. نه دا د دوی دپاره ډېره ګرانه وه نه دا زما دا فارموله استعمالول او بم استعمالول. those cavalry general دا فوجي افسران چې دي had to be forced to use them. یعنې دوی باندې به فورس راولي چې دا دغه استعمال کړي. they ought to be horse snakers. دوی ته پکار ده چې دا هغه کوچوانان چې اسونه چلوي instead of soldiers د سولجرۍ په ځای دوی د سپاهي غیرت دغه نه دي دا خو پرېږده چې هارس سنیکرز دي. and tin hats او tin hat معنا هغه پخوانی د جنګه طریقه چې د اوسپنې هیټونه یې په سر کړي یا خود چې ورته وایي to whom. look what a time it is. وګوره وایي اوس دا څه ټایم دی. before that damn war office could be persuaded
to use them. چې office war office یعنی د محکمه دفاع چې تینه دې ته مونږ war office هم ویلی شو چې دا ملعونه war office چې دی چې دی مونږ په دې باندې مایله کړو چې دوی دا شیزونه استعمال کړي. but I am sorry Charlotte, I ought not be talking. ما ته داسې خبرې نه دي پکارې about the war to you. یعنی د جنگ خبرې ما ته ستا په مخ کې نه دي پکارې especially today. خاص طور باندې نن ځکه چې نن دغه ورځ چې ده دواړه میلاو شو نو په دې ورځ باندې د دې د غزوي ډیت انورسري ده که نه د مرګ ورځې ده. مس میلډن ته وایي I don't mind. زما په دې څه خبره څه پروا نشته هنري. and after all او به هر حال هر څه نه بعد وایي the war office is not د وار افیس چې دی محکمه دفاع چې دی دا خو نه دی دا خو وار نه دی کوري نو دیټس ټرو نه دا خبره صحیح ده. مس ولډن ورته وایي واټ از یور انوینشن هنري ستا د ایجاد داسې شی. کوري ورته وایي شارلټ دیر از سمثینګ انټرسټینګ ټو ټاک اباؤټ څه دلچسپ شیزونه دی وایي چې په هغې خبره وکړو. هنا انټرز with a tea tray. هنا راشي یا ټي ټرې وسره هنا here is the tea sir. ټي دا دی جناب. ډیم all right ډیم قار شي که نه یو لفظ دی ملعون دا ناڅاپي راوشي دا مو دغه کې نو د خولې نه دا ټکې دا خبره وخیږي بیا all right put it down there هلته یې کېده. Hannah arranges the tea tray in front of Mrs. Milton. The professor meantime is back. چې د دغې خواته کېني نو دا اوس هغه کومې خبرې چې نه نه موږ ته په دې بریکټ کې دننه بیانوي که نه چې هنا چې دا د ټي ټرې دغه کې د دې مخې ته کېدي د پروفیسر چې دی په دې منځه کې څه کوي از بیک ټو هز ټیبل واپس خپل هغه ټیبل ته تللی and his retort او خپل retort ته and his formula او خپلې فارمولې ته یعنې هلته کې لګیا دی. now and again he exclaims to himself یعنی خپل ځان سره داسې د تعجب غوندې اظهار کوي. مسز میلټن ته وایي چې تعجب اظهار کوي نه هغه ته وایي has everything been all right خیر خو دی که نه هنا yes ma'am good. the gardener brought up the wreath you ordered for the war memorial ma'am. the gate د چانوم دی که نه ګارډنر دی نو هغه ته وایي هغه ګلدسته راوړه ده کومه چې تا د میموریل دپاره یعنې د هغه خپل زوی د وار میموریل دپاره جنګ د یادداشت دپاره چې کومه تا اډر کړې وه هغه یې راوړله میم. I have got it in the kitchen now ما په کچن کې ایښې ده. shall I fetch it for you راوړم ستا دپاره تاله یې راوړم. and then Hannah giving finished her with the table goes out. د میز دا کار ختم کړي نو دا بهر ته وځي. مسز میلډن وایي خپل لیرو ته آواز کوي come and have your tea Henry راشه چای دې وڅښه. هغه ته وایي ټیک ده but he does not stir لیکن ړق خو نه وایي خپل ځای نه راځي ټیبل ته ولاړ دی. مسز میلډن ورته وایي come along Henry راځه که نه یار هنري دا come along موږ چې وایي راځه که نه یار نو کوري وایي all right in a minute بس په یو منټ کې راځم. مسز میلډن ته وایي your tea will get cold if you don't come now که اوس رانلې نو چای دې یخېږي. کوري ورته وایي getting up and coming to the tea table پاس یو ټي ټیبل ته راشي. how women do fuss یعنې دا زنانه څومره دغه دي هر خبره نه یو مسله جوړوي. your sex is most extraordinary خپل خور ته وایي ستا جنس یعنې ډېر عجیبه شانته کې دی شارلټ. always willing to break off things for other things همیشه وایي ته داسې کې طبیعت دې څنګه extraordinary دی چې همیشه یو شیز د بل شیز دپاره ماتې. no application نو کنسنټریشن نه څه اپلیکیشن شته او نه کنسنټریشن یعنی خاص یو څیز باندې اپلیکیشن نه کې او نه یو خاص څیز ته توجه ورکې. نو کیپیسټي فار کمپلیټ نه د کې دا کیپیسټي چې یو کار شروع کې چې پوره کې امپرسنل ډیووشن دی. دیٹ از وای نو وومن هیو ایور بین ګریټ آرټیسټ او دغه وجه ده چې دوی کې دا یو فارموله اپلای کوي نه یو سیز په بل سیز اپلای کوي نه کنسنټریشن پکې نشتی کمپلیټ کولو کیپیسټي ورسره نشتی امپرسنل ډیووشن دی. نو دیټ از دغه وجه ده چې زنانه چې ځینې دا غټې آرټیسټانې یا ساینټسټانې نه دي جوړې شوي بیکاز دے ویل بی فورسیک ایوریثینګ دوی هر څه پرېږدي اینډ فالو
او بس په بل څه ورپسې فالو کیږي. ویل واټ اټ از they ought to be following. دوی ته پکار ده چې following یعنی خپل په یو مقصد پسې following شي، ورپسې شي. Hannah returns carrying a bunch of flowers. دا حنا چې دا سروینټ نوکره دا راشي flowers وسره to which a label is attached. label ورته attach شوی دی، label پې لګېدل دی په دې باندې. حنا here it is ma'am. دا ده ma'am. what is that؟ دا شی دی Mrs. Milton taking the flower from Hannah. نو دا روري ورته وایي که نه، کوري ورته وایي چې دا څه شی دی. نو دی چې ګلونه ولي نو بیا وایي I order it from Gage. د ګیج نه مې order کړی دي to put on the war memorial چې په war memorial باندې کېدم. دا د ایډي دپاره ده، ایډي د دې د غزوي نوم دی. کوري ورته وایي oh yes yes Mrs. Milton I shall take it down there after tea. زبا یعنی واپس I shall take it down there. الته به کېدم د چین وروسته. well you come with me. ته به زما سره راځې خپل لیرون وروسته پوس کې. کوري ورته وایي would like to. ما وایي دا خوښه وه چې یعنی زه سره هم تللی وی بېشکه but I really must finish up these things. لیکن ما ته دا کار ختمول دي. Miss Milton ورته وایي very well Henry to Hannah. Hannah ته بیا نوکرې طرف ته تاو شي، هغې ته وایي thank you Hannah I will keep the flower here. زه به دا دلته کېدم. exit Hannah. Hannah لاړه شي واپس Mrs. Milton to her brother. خپل ورور ته اوس مخ راوړی، هغې ته خبرې کوي. they are very beautiful. دا ګلونه یعنې د ارور په اوس دې ځای کې مونږ ته وایي که نه چې د دې Mrs. Milton ټول فکر د دې سره دی، د خپل بچي سره دی، د هغه په غم کې ده، غمګینه ده. او د ارور چې دی نه دی بل طرف ته بس دی خو صرف په خپل په تجربه کې مګن دی. دی چې را ګلونه راوړلي نو دی اوس د دې خپلې خو رور سره د په دې باندې خبرې کوي. وایي they are very beautiful. دا خو ډېر ښایسته دي نه دي دا هنري؟ کوري ورته وایي oh yes ها quite nice دي، ښه نه دي، ښه دي. تا ته پته ده شارلټ this invention of mine. نو اوس بیا هغه د هغې خبره په ځای پرېږدي د ګل هغه خبره، بیا وایي زما دا ایجاد چې دی که نه. نو Mrs. Milton ورته وایي will you have some more tea Henry؟ نور چیس کې vaguely یعنې داسې په پټ غونده کې انداز کې oh then definitely so definitely ها او بالکل yes half a cup نیمه پیاله راکوئ نور. he hands the cup to her. پیاله هغې له ورکي and she fills it and returns to him. او دغه پیاله ډکه کې واپس یې دله ورکي while the following speech په منځ کې وشي. کوی وی I was saying this invention of mine will revolutionize warfare. وی ما وی چې دا انوینشن چې دی دا کوم څیز دا کومه فرموله چې ما اوس تیاره کړه دا تجربه مې کامیابه شوه نو دا چې دی نو دا به یو انقلاب راولي د جنګ په معاملاتو کې. نو Mrs. Milton ورته وایي will it abolish warfare. دا به جنګونه ختم کړي. کوري ورته وایي abolish war جنګ به ختم کړي. my dear Charlotte don't be childish. ته ماشومانو خبرې مه کوه. Mrs. Milton ورته وایي I am very interested in that subject. یعنې د جنګ د خبره چې ده په دې کې زه ډېر انټرسټډ یم. it seems to me more important than anything else. او د هر څه نه زیاته امپورټنټ ما ته ښکاري in the world په دنیا کې. هنري you don't realize ته دا نه محسوسوې how deeply women like me feel about this. چې زما په شان زنانه څومره زیات دا محسوسوي. this organized butchery of boys. یعنې دې وار ته یې څه ویلي organized butchery of boys یعنی اجتماعي په یو منظمه طریقه باندې د هلکانو قصابیتوب. look at me ما ته وګوره I had a husband. زما یو husband یو son کله چې جنګ شروع شو. I had neither when it was war. او بیا زما سره یوم نو په دې دواړو کې یوم نو کله چې دا جنگ ختم شو. I am most lonely woman cruelly known. زه د دنیا یعنی هغه د ټولو نه زیاته یوازې زنانه یم یعنی هغه بدترینه یوازې. کوري ورته څه وایي بیا دې بریکټ کې a little annoyed لږ غونده کې داسې پریشانه شي د دې خبرونه by what seems to him sentimental harping on one string. چې کوم چې دې ته ډېر زیات جذباتي ښکاري لکه هغه باجه د یو طرفه غږیږي که نه.
د ته بل سوچ دی او د هغې بل سوچ دی. آی نو آف کورس بېشکه ما ته پته د وار هټ چې د جنګ ته ډېره متاثره کړي. شارلټ وټ ود ایډي بینګ کیلډ چې څه چې دي یعنې چې ایډي ستا را زوی چې دی دی مړ شو. ټام ټیکنګ هز ډیث سو بیډلی ټام د دې هغه خاوند دی او هغه هم د هغه مرګ ډېر بدترین و هغه څه هغه بیا مړ شو. مسز ملټن ته وایي ټام ډاید اف ا بروکن هارټ هغه د هغه زړه د بروکن زړه د وجې نه مړ شو. هنري دیٹ مای ساوند سینټیمنټل اینڈ unscientific to you او زما دغه دیٹ مې ساوند او دا تا ته څنګه ښکاري تا ته سینټیمنټل او unscientific ښکاري بٹ اٹ از ټرو. لیکن دا یو صحیح خبره ده. آی سم ټایم وانډر زه کله کله حیرانه شمه وای آی واز ناٹ ګرانټډ د مرسي اف ډیث چې ما د مرګ ولې رانغی. وای آی شوډ بی کمپیلډ ټو لیو آن الون او زه ولې مجبوره یم چې یوازې ژوندی یم. یعنې خاوند او زوی مې مړه دي. کور یې ورته وایي اوه کم شارلټ نو ناټ الون ته یوازې نه یې You are happy enough with me. ته زما سره پوره خوشحاله یعنې زه یم. not you ته نه یې داسې you are only زه ستا ورور یم. You are not a very good substitute for a son. ته د یو زوی متبادل ګډ متبادل نه یې. هنري کوری په دې خبره وایي ویل نو ډېر یعنې ویل خو نه یم I suppose not but still there is no need for despair. بیا هم د مایوسه کېدو ضرورت نشته. let me tell you about my invention. راځه چې تا ته خپل د ایجاد خبرې وکړمه. he puts his cup down and prepares to explain. پیاله لاندې کېږي او شروع کړي چې دې ته وضاحت وکړي. مس ملډن ورته وایي will you have some more tea نور چیسکې. نو پروفیسر کوری ورته وایي no thanks now Charlotte when I say کله چې زه دا خبره کوم that war when I say کله چې زه ویم that war ought to be revolutionized چې یعنې په دې کې به یو انقلاب راشي نو د دې نه زما مطلب دا یي that it ought to be made more expeditious یعنې زیات expeditious بشي زیات مهمجویۍ والا بشي. The war we have just had lasted for a ridiculous period. یعنی دا جنگ چې هغه یو مضحکه خیز پیریډ باندې ختم شو. 5 years 5 کاله یې واغسته or nearly 5 years یا تقریبا 5 perfectly preposterous یعنی مکمل مضحکه خیز. دا خو یو مذاق دی چې دومره ډېر اوږد ټیم جنګلي. it ought not to have lasted more than 5 weeks. بس د 5 هفتو نه زیات وخت جنګ له نه دی پکار. مسز ملډن ورته وایي have you invented a means of restricting the duration of wars. تاسو داسې شی ایجاد کړلی ستا مطلب دا دی چې هغه د جنګ د دورانیه محدوده کړي.